السلام علیکم ملګرو، زه نن تاسو ته یوه قصه کول غواړم. دا قصه د خرګوش او د هغه د ملګرو په باره کې ده. نو راځئ چې دا قصه شروع کړو. unhelpful friends، غیر کارآمد ملګري یا نه مدد کولو والا ملګري. بني ریبټ lived in the forest، بني خرګوش په ځنګل کې اوسېدو. he had many friends، د هغه ډیر ملګري وو. he was proud of his friends، هغه په خپلو ملګرو فخر کاو. one day bunny rabbit heard the loud barking of wild dogs، یو ورځ بني خرګوش د ځنګلي سپو لوړه غپا واورېده. he was very scared، هغه ډیر یریدلی و. he decided to ask for help، هغه فیصله وکړه چې مدد وغواړي. he quickly went to his friend deer، زر هغه خپل ملګري ګړي خواله لاړ. ګړي یعنی خیرن خواله لاړ. he said، هغه ووی، خرګوش وی، dear friend some wild dogs are chasing me، خوږه ملګریا څه ځنګلي سپي په ما پسې راپسې دي. can you chase them away with your sharp antlers، آیا ته به په خپلو تیرو ښکرونو باندې هغې وځغلی؟ the deer said، هرن وی، that is right I can، دا صحیح ده، زه کولی شم، یعنی زه ځغلولی شم. but now I am busy، خو اوس زه مصروفه یم. why don't you ask bear for help، ته د بالو نه مدد ولې نه غواړې؟ bunny rabbit ran to the bear، بني خرګوش بالو طرف ته منډه کړه. my dear friend you are very strong، زما خوږه ملګریا ته ډېر طاقتور یې. please help me، مهرباني وکړه زما مدد وکړه. some wild dogs are after me، څه ځنګلي سپي په ما پسې راپسې دي. please chase them away، مهرباني وکړه دې وځغلوه. he requested to the bear، هغه بالو ته درخواست وکړو. the bear replied، بالو جواب ورکړو، I am sorry I am hungry and tired، زه بخښنه غواړم، زه وږی او ستړی یم. I need to find some food، ما له پکار دی چې څه خوراک تلاش کم. please ask the monkey for help، مهرباني وکړه د شادو نه مدد وغواړه. poor bunny went to the monkey، the elephant، the goat and all his other friends، غریب بني شادو طرف ته لاړ، خاتی طرف ته لاړ، بیزې طرف ته لاړ او نورو خپلو ملګرو طرف ته لاړ. bunny felt sad that nobody was ready to help him، بني خپه شو، پریشانه شو چې هیڅوک زما مدد کولو ته تیار نه دي. he understood، هغه پوه شو، خرګوش پوه شو، that he had to think of a way out by himself، چې هغه لا د دې نه ځان وښکلو دپاره په خپله سوچ کول پکار دی. he hid under a bush، هغه د یو جاړي لاندې کېناست. he lay very still، هغه ډیر غلی کېناست. the wild dogs did not find the bunny، ځنګلي سپو بني ونه منتو. they went chasing other animals، دی لاړو او نور ځناور وځغلول، یعنی دی سپو نور ځناور وځغلول. bunny rabbit learned، bunny rabbit دا زده کړو that he had to learn to survive by himself، چې هغه لا دا زده کول پکار دی چې په خپله ژوند وکړي. not depending on his unhelpful friends، او په خپلو غیر کارآمد ملګرو باندې بروسه نه ده پکار. moral، اخلاقي سبق، it is better to rely on yourself than depend on others، په نورو باندې د بروسې کولو په ځای ښه دا ده چې په خپل ځان باندې بروسه وکړو.
د دې نور ویډیوګانو نه ځان خبرولو دپاره دا چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ. نورې چې کومې ویډیوګانې راځي نو تاسو به دې په وخت خبرېږئ. Thanks for watching.